فی السماوات والارض، خاص د الله په اختیار کې دي هغه څه چې په اسمانونو او ځمکو کې دي. خبردار یقینا د الله وعده د حق او سچا، لیکن ډیر د خلکو نه لا یعلمون نه پوهیږي. هو دغه الله یحیی و یمیت، ژوندي کول او مړه کول کوي. او الله ته ترجعون، ستاسو واپسی ده الله ته به تاسو واپس شئ. صداقت د قرآن. یا ایها الناس قد جاءتکم موعظة من ربکم، اے انسانانو یقینا راغلی تاسو ته موعظة نصیحت، موعظه نصیحت د طرفه د رب ستاسو نه دا قرآن. و شفاء نو دا شفا دا علاج دی لما د پاره د هغه مرضونو فی الصدور چې په سینو کې دي. سینو کې چې کوم مرضونه دي د هغه مرضونو علاج قرآن دی. قرآن موعظه ده، نصیحت دی، او دا د ټولو بیماریانو علاج دی. هغه بیماری که هغه د زړه بیماری ده او که ظاهري د بدن بیماری ده، په دې باندې سړی ښه کېږي. قرآن شفا ده لما فی الصدور وهدى ورحمة للمؤمنین، او دا کتاب هدایت او رحمت دی د پاره د ایماندارو مؤمنانو. قل بفضل الله وبرحمته، قل وای پیغمبره په فضل د الله چې ایمان دی او په رحمت د الله چې دا قرآن دی. فبذلک فلیفرحوا، نو پدې دی دا خلق خامخا خوشاله شي. فبذلک فلیفرحوا، پدې باندې بیا بیا خوشاله شي. همیشه همیشه بیا بیا پدې باندې اظهار د خوشاله وکي چې یا الله تا ماته ایمان نصیب کړی دی او د ایمان د پیژندو د پاره عظیم کتاب قرآن دې راته رالیږلی دی. یا الله پدې د خوشحالۍ اظهار وکړي، پدې خوشحاله شي. د دې په مقابل کې چې څه دي دنیا او دنیا کې چې څه دي، د دې ټولو نه دا کتاب او ایمان غوره خبره ده. د دې آیات په ذیل کې تفسیری مدارک لیکلی دي. هر هغه څوک چې الله ورته د اسلام هدایت نصیب کړی دی او علم د قرآن ورکړی دی او بېدا مولا او عالم را پاسیږي او خلکو ته د لږې او د غریبۍ او د فقر سوال کوي چې زه غریب یم او زه فقیر یم، څه راکړئ. الله ایمان ورته نصیب کړی دی، د قرآن علم یې ورکړی دی او بیا را پاسیږي خلکو ته شکایت د خپل احتیاج او د ولږې کوي. كتب الله الفقر بين عينيه الى يوم يلقاه، الله به د دې سترګو په دې مېندې تندي کې پاس ولیکي چې الفقر، ته به موړ نشي. او همدا یو خبره ده چې پخوا د خلکو کې دا خبره مشهوره وه چې مولا نه مالداره کېږي، نور هر څوک مالداره کېږي خو مولا نه مالداره کېږي. دا د دې مسله وه. ولې نه مالداره کېږي؟ وایي که مولا د سرو په کڼاوو ګرځي مولا غریب دی، که د مولا په بینکونو کې پیسې پرتې که نو مولا غریب دی. دا څه دپاره؟ د سرسایه او د څرمنو د دې خیراتونو میراتونو دپاره دا مسلې د مبتدعینو د ځانه جوړې کړې دي. احتیاج الله ته پکار دی. زه الله پیدا کړی ما، الله زما رازق او مالک دی. نو ناشنا خبره کړې ده چې الله ول علم ورکړی دی، عالم دی د قرآن، او به خلکو ته خوله چینګه نیولې ده او شکایت خلکو ته کوي. هو خیرنا، دا ایمان او قرآن چې دی غوره دی مما یجمعون، دا هغه څه نه چې دا خلک یې ځان له جمع کوي د مال او د دولت نه. دا قرآن بهتر کتاب دی، غوره کتاب دی. کم خلق چې نن په دې کتاب مشغول دي او دې کتاب باندې مصروف دي او دې کتاب ته ناست دي، دا خلق دي بار بار د الله نه د خوشحالۍ اظهار او د الله په دې نعمت ته شکریه ادا کړي چې یا الله تا مال توفیق را کړی دی، زه د خپل کتاب ته کېنولی یم. زه ناچیز او کمزور انسان د خپل کتاب ته، عظیم کتاب ته د کېنولی یم، خپل کلام ته د کېنولی یم، مال دې دا توفیق را کړی دی. د دې تش کېناستل اورېدل، قرآن ته تش کتل، په دې کې اجر او ثواب دی. ډېر خلک
یو ځای کې موږ ته خلکو خبره کوله زنانه به راتللې درس کې به ناستې وي نو په دې قرآن کې به په دې کرښه باندې دا ګوته داسې ګرځوله بیا یې یوه زنانه ترې تپوس وکړو چې قرآن دې ویلی دی وی چې نه بس چې درس به چالو هغې به دې کرښه باندې هسې ګوته وړله هسې ګوته به یې وړله ثواب په نیت راتله قرآن یې لفظا ویلی نو ما ورته ویله په دې هم اجر میلاویږي چې دا تش دی په دې قرآن کې دا ګوته په دې کرښه باندې ږدي په دې ټکي باندې او سر ورته خوځوي په دې به هم الله او دا کتاب به قیامت کې د ده دپاره سفارش کوي یا الله زه ستا کتاب ومه دې انسان ما ته په دې سترګو باندې کتلي دا غټه خبره ده قرآن به حجت لک او علیک ستا دپاره به حجت وي یا به الټه په تا باندې الزام وي دلیل وي نو غټه د کامیابۍ او د خوشحالۍ خبره دا ده چې دا رمضان د قرآن میاشت ده او الله موږ له توفیق راکړی دی او ډېرو مسلمانانو له توفیق ورکړی دی ناست دي د الله کتاب اوري او زده کوي وخیر مما یجمعون دا غوره دی دغه څه نه چې دا خلک یې جمع کوي قل وایا پیغمبره ارأیتم ما انزل الله لکم من رزق فجعلتم منه حلالا وحراما خبر را کوي ما انزل الله هغه څه چې رالیږلي دي الله پیدا کړي دي الله انزل الله چې الله پیدا کړي دي ستاسو دپاره من رزق د څه رزق نه دې کې رد دی د شرک پیلي نو تاسو پکې د ځانه تحلیل او تحریم کوئ فجعلتم منه حراما وحلالا نو تاسو ګرځوئ د دې نه څه حرام وحلالا او څه حلال د ځانه پکې تحریم او تحلیل کوئ قل وایا الله اذن لکم آیا الله تاسو ته اجازه او حکم کړی دی دا حکم د الله دی چې ته وایې چې دا شی حلال دی او دا حرام دی ام علی الله تفترون بلکې تاسو په الله دروغ ویوئ وما ظن الذین څه خیال او ګمان دی دغه کسانو ما استفهامي کا وما ظن الذین یفترون علی الله الکذب څه خیال او ګمان دی دا هغه کسانو یفترون علی الله الکذب چې دروغ جوړوي چې جوړوي په الله باندې الکذب دروغو یومل چې څه به وکړی شي د دی سره څه حال به د دی یوم القیامت په ورځ د قیامت د ده څه ګمان دی چې الله به یې داسې پرېږدي ان الله لذو فضل علی الناس یقینا الله دی خاوند د فضل زیات په انسانانو ولکن اکثرهم لا یشکرون لیکن ډېر د دې انسانانو نه د الله د نعمتونو شکریه نه ادا کوي وما تکون فی شان وما تتلو منه من قرآن نه ته په یو شان کې په یو حال کې او نه لولې ته د قرآن نه څه لوستل ولا تعملون من عمل او عمل نه کوئ تاسو څه عمل الا کنا علیکم شهودا مگر منګئ تاسو نه خبر تاسو باندې شهودي حاضری خبرداریو که هر حالت کې ته ما تکون فی شأن که قرآن لولي که ودی که څه عمل کې الا کنا علیکم شهودا مگر منګئ ستاسو نه خبر استفیضون فیه کله چې تاسو شروع کوئ په عمل او په کار کې وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الارض ولا في السماء نه پټیږي ستا د ربنا په اندازه د یوې ذرې نه په ځمکه کې او نه په اسمان کې هیڅ شی د الله نه پټ نه دی ولا اصغر من ذلك نه د ذرې نه کم ولا اکبر او نه زیات الا فی کتاب مبین مگر دا د په کتاب واضح کې لیکل شوی الا خبردار ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون خبردار یقینا د الله دوستان د اولیاء د الله دوستان د الله لا خوف علیهم نبیر پدای باندې ولا هم یحزنون او نبی دی خفا او غمجن دا د الله په سره ده زما اولیاء چې دي پدای بیر نه پراتون کې وخت کې ولا هم يحزنون او نه به په تیر پسې غم او خفګان کوي نو ولی څه چاته وي نو یو به راپاڅېږي چې اوږده ګیرې او غټ پټ کوي والی بل به وایي نه سپینې جامې یې چولې اوږدې اوږدې جامې او غټ غټ جیبونه یې پکې کړي
هبل ببل تعریف کوي وروره تعریف قرآن کې په خپل ذکر دی ته ځانه تعریفونه مه کوه ولی چاته وایي دا د ولی تعریف دی زده کوي الذین آمنوا وکانوا یتقون ولی هغه ولیان هغه کسان دي د الله دوستان الذین د الله دوستان هغه کسان دي آمنو چې ایمان راوړی دی ایمان کامل پوره ایمان دی سونه مؤمن به چې دي په هغه ټولو باندې ایمان دی او د دې سره وکانو یتقون او به دې څه وي یریدونکي وي د الله نه یریږي متبعا للسنه یتقون یریږي نافرمانی نه کوي متبع تابعدار وي د سنتو نو دا تعریف شو د ولی ولی هغه چاته وي چې د ایماندار وي او د الله نه یریږي او د ګناونو نه ځان ساتي دغه ولی دی تفسیر ابن کثیر لیکلی دی فکل من کان تقیا کان ولیا هر هغه څوک چې د الله نه یریدونکی دی هغه ولی د الله دی هر سړی ولی جوړېدی شي چې د الله په ذاتي صحیح ایمانی صحیح یقینی او د الله نه یریدونکی او ګناونو نه ځان ساتي دا د الله ولی جوړېدی شي نو دې کې نورې خبرې نشته دی چې ولی به د دې خلکو اولیاء څه دي د دې خلکو اولیاء دا دي چې په دې قبرونو کې دا ملنګان ناست دي دا څخه جامې به غاړه کې او د باز وړو جامې په غاړه کې نه او چرس بس کی مردار او دا به وای دا ولی د الله دی کته وته مونږ نه کوي وای دا مونږ د بیت الله شریف لذي دا د الله ولیان دي فكل من كان تقيا كان وليا سراج المنير هغه لیکلي دي شرط ولی دا دی ان یکون محفوظا چې دا بچوي د ګناونو نه بزان ساتي د دې وجنه خطیب شیربینی د قشیری نه نقل کړی دی چې د نبی کریم د انبیاء علیه الصلاۃ والسلام شرط په نبوت کې عصمت ته چې ګناه به نه کوي او شرط ولی هغه حفاظت ته حفاظت څه ته وایي ځان د ګناه نه بچ کول نو چې دی ګناه کوي چرس کی او څخه بوی ته خیږي او مون نه کوي او ته دا ولی دی دا د پیر بابا مرید دی او دا سید دی او دا پاچا صاحب دی او کوي ګناونه ګیره به پاکه خریلی وي دا سید دی دا څنګه سیدان دي ځان په دې پوه کوي انبیاء علیه الصلاۃ والسلام دا معصوم وي او اولیاء د الله چې وي ولیان دا معصوم نه وي خو محفوظ وي د ګناونو نه ځان ساتي وکانو یتقون د ګناه نه ځان ساتي بیا علماء لیکلي دي چې ولی چې یو سړی په رښتیا د الله ولی هغه به نیغ نیغ نه کېږي هغه به خلکو ته ځان نه ښیي چې زه ولی ما او بل دا اولیاء چې کوم دي هغې ته دا پته نه لګېږي چې زمانګې نه الله هره خبره دعا قبلوي ځکه دا د هغې په اختیار کې نه دي نو ولی چې دی به خپل کرامت د خلکو نه پټ ساتي علماوی امام رازی او دې ته نسبت شوی دی چې کرامت داسې مثال دی دا حیض الرجال دی حیض الرجال دی څنګه چې په زنانو بیماری راځي چا تال نه وي مونږ نه کوي خو ځان پټ ساتي داسې دا یو کرامت چې دی دا داسې دی لکه بیماري د سړو نو دا به هم چاته نه وایي چې زما سره داسې کرامت دی او زه داسې کارونه کومه لکه دا اوس چې دا غله وایي
راشه زه داسې دمونه کومه، زه غلا معلومومه، زه پلانې کار کومه، زه بیمارۍ نښې کومه، ما سره د هر شي علاج دی، د ځان نه بې پلار جوړ کړی. نو د دې وجې نه وایي کرامت د ولی حق دی. امام رازي وایي کرامت د ولی حق دی، موږ یې منو، خو دا کرامت د ولی په اختیار کې نه دی. یو ورځ به د دې ولی په لاس باندې یو کار وشي، سبا له به همدغه سړی او دغه کار به بیا نشي کولی، ځکه دا د په اختیار کې نه دی. نو د دې وجې نه شاه انور شاه کشمیری رحمه الله لیکلی دي چې ګوره دا خبره زده کوي چې دا اولیای کرام چې کوم دي دا دروغجن او دا غله او دا چرسیانه او دا بنګینه دا اولیا نشي کېدلی. د الله اولیاء او دوستان هغه څوک چې متبع وي د قرآن او د سنتو، هغه ولی کېدلی شي. بیا علماو دې پورې لیکلي دي که تا یو سړی ولیدو چې هغه په هوا کې الوزي او ډېر کارونه کوي، نو ته به دته ولی نه وې چې دا ولی دی. وګوره که نه په هوا کې ټوپ کړلي، بیا به هم ته ګوري، سوچ به کې دی وګوره چې آیا کیف تجدونه عند الامر والنهم، چې دا په امر او نهي کې څنګه دی. دی د الله احکام مني، دی مونځ کوي، دی روژه نیسي. داسې پیران دي چې په خپله پیرخانه کې ناست دی، چې د مانځه وخت شي پیر صاحب هلته ناست دي ډډې والې، مریدان یې لاړ شي مونځ کوي، دی ولې مونځ نه کوي؟ دا د ده مونځ دلته نه کېږي، دی بیت الله شریف له مانځه ځي. دا ګوره غله دي، دا وپېژنئ، دا اولیا نه دي. نو علماو لیکلي دي چې ده باندې به اعتماد نه کې، دوکه پې نه شئ، حتی تر دې پورې چې تاسو دی وګورئ چې دی په امر او نهي کې څنګه دی، متبع دی د قرآن او د سنت که نه دی. نو هر چاته ولی مویه وه. او بعضې زمونږ اولیا چې دی هغه څه دي، کارونه به د شیطانانو کوي او په ځان به یې نوم ایښی چې پلانې مرید او نقشبندي او پلانې صاحب او پلانې صاحب، کارونه به د شیطانانو کوي او ځان له به نوم ډېر غټ ورکړی. مولانا رومی وی کار شیطان می کنی نامت ولی، کار شیطان می کنی نامت ولی، گر ولی ای نست لعنت بر ولی. وی کارونه د شیطانانو کې او ځان دی په نوم باندې ولی خیده، ځان ته ولی وی. وی که دې ته څوک ولی وی که نه، نو د داسې ولیانو باندې دی د الله لعنتي. گر ولی ای نست لعنت بر ولی، دا که ولی که نه نو په ده دې لعنتي. دا ولیان نه دي، دا خو غله دي. د دې وجه نه علماو لیکلي دي د الله ولی چې ته ویني، نو د هغه په لیدلو باندې چې تا ته الله را یاد شي، په دې پوه شه. دا یوه نښه ده چې د هغه د لیدلو د وجې نه تا ته الله را یاد شي او ته هغه ویني، ستا توجه دین ته پیدا شي، ایمان ته پیدا شي، تقوا در پکې راځي، انابت راځي. نو په دې پوه شه چې دا سړی د الله ولی دی، دوست دی. نو څه دا مطلب د الله د ولی بیانوي چې هغه اله او کارسازي. خبره مخکې وشوله، هغه کرامت حق دی، خو د هغه په لاس او په اختیار کې نه دی، چې څه کوي الله یې کوي. نو د دې وجې نه ولی په باره کې علماو لیکلي ان یکون عالما عارفا باصول الدین. وی ولی به هغه څوک چې هغه عالم وي، پېژندونکی وي د اصولو د دین، حتی چې دی فرق په منځ د خالق او د مخلوق کې کولی شي، فرق کولی شي په بین د نبي او د متنبي کې، په دې پوهېږي. او دغسې دی عالم وي په احکامو د شریعتو، دی پوهي، او په ده کې اوصاف د ورع وي، او په ده کې اخلاص وي په هر کار کې، او همیشه چې دی ده کې یره د الله وي،
طرفت عین دنه د الله یره چې دی نه اوچتېږي نو په دې پوه شه چې دی به د الله ولی او که دا صفتونه پکې نه کنه نو هر سړی ولی نشي کېدلی الذين آمنوا وكانوا يتقون یقینا ولیان سوک دی هغه کسان دي چې ایمان راوړی دی د الله په ذات کامل پوره ایمان وکانو یتقون او دی د الله نه یریدونکي لهم البشرا فی الحیات الدنیا د دی د پاره د خوشحالي او زیری په دې ژوند د دنیا کې په دې ژوند د دنیا کې د دی د پاره زیری دی د کامیابی او په آخرت کې هم لا تبدیل لکلمات الله نشته بدلیدل د الله د فیصلو لا تبدیل لکلمات الله دا د الله فیصلې دی او بدلیږي نه ذلک هو الفوز العظیم دا د کامیابی لویا ولا يحزنك قولهم غمجن دین کی تعالی اے پیغمبرا قولهم ویناګانی د دی په خبرو خفه نشي دی بدا بدر دوی دا الزامات بلګي ان العزت لله جميعا عزت او ذلت د الله په اختیار کې دی خلق سره نه دی هو السميع العليم الله دی اوریدونکو او په خبردار الله خبردار ان لله من في السماوات ومن في الارض خاص د الله په اختیار کې د مخلوقات چې بر دی او چخکته دي وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء ها دا ما نافیه ده تابعداري نه کوي وما يتبع الذين يدعون تابعداري نه کوي هغه کسان يدعون چې دی را بلی من دون الله سوا د الله نه شرکاء شریکان دی يتبعون دی تابعداري نه کوي الا الظن مگر تش د ګمان او د خیال معنی دا د دی غیر الله عبادت کول او غیر الله ته چغې وهل او غیر الله ته را مدد شویل دا بی دلیل او بی بنیاد دی ان یتبعون الا الظن تابعداري نه کوي مگر ځوان پس روان دي ګمان پس او څه دلیل وسره نشته دی او دا حقیقت دی د مشرکین سره په دې شک باندې څه دلیل خو نشته خو د ځان وې زمنګ پلار او مور داسې کړي ما ته مې نیا داسې ویلو او ما ته مې هغه پلانی نیکه داسې ویلو نو دا دلیل دی د مشرک سره په دې شرک باندې اړو هیڅ دلیل نشته دی ان یتبعون الا الظن ګمان پس روان دي وینهم الا یخرسون ندی دی مگر په اٹکل روان دي اٹکلیان دي هو الذی جعل لكم الليل لتسكنوا فيه دلیل عقلی الله غزاد ته چې ګرځولې د ستاسو د پاره شپه چې آرام حاصل کوي په دې شپه کې والنهار مبصرا او ورځ ګرځولې د مبصرا روخان رڼا چې تاسو پکې عمل وکي ان فی ذلک الآیات لقوم یسمعون یقینا پدې کې دي آیات دلائل د قوم د پاره یسمعون چې خبر اوري قالوا اتخذ الله ولدا دی وای الله نیولې دی ولد نائبو سبحانه نو الله پاک د ولد او د نائب نه هو الغنی الله دی غنی به حاجت به پروا محتاج نه دی له ما فی السماوات و ما فی الارض خاص د الله په اختیار کې دی هغه چې په اسمانونو کې دی و ما فی الارض او هغه چې زمکو کې دی ان عندکم من سلطان ان نافیه ده ما عندکم من سلطان نشته تاسو سره په دې باندې څه دلیل ما عندکم من سلطان بهذا ستاسو دا خبري غلطی دي نشته تاسو سره په دې باندې څه دلیل اتقولون علی الله ما لا تعلمون آیا تاسو وی په الله باندې هغه څه لا تعلمون چې تاسو په پوهیږئ نه بی علم خبرې کوي د جهالت قل ان الذين يفترون على الله الكذب وایا یقینا کسان چې جوړي په الله باندې دروغ لا يفلحون دی نشي کامیابی دی په فلاح نمومي متاع فی الدنیا فیده د لږه غوندې په دې دنیا کې څه لږې ورځې فیده ده یو چند ورځې دي او دا ورځې چې دی دا ختمېدونکي دي فیده ده متاع فی الدنیا فیده د یو چند څو ورځې په دې دنیا کې ثم الینا مرجعهم او بیا الله وایي ما ته د دې خلکو راتلل
رجوع ما ته دا مال به بیا دا راځي ثم نذیقهم العذاب او بیا به وسکوم دیت عذاب وله ورکم العذاب الشدید عذاب به ورکما سخت عذاب بما کانوا یکفرون په سبب د دې چې دوی کفر کو نو د کفر او د شرک نتیجه انجام خراب دی سخت عذاب دی هلاکت دی الله دې زمونږ د ټولو اخلاص او نیک عمل نصیب کی په دې ځای باندې بس دی انشاءالله د جمعې ورځ د بیا به سبا د دې حصې ثالثې نه وایو په ژوندو سبحانک اللهم وبحمدک نشهد ان لا اله الا انت نستغفرک